السلام علیکم زمارونو د دین مخ کې چې چا چا هم خبرې او خواندو سوري دین مخ کې چې چا چا هم خبرې وکړي اعتزاز صاحب ډاکټر صاحب سمیع الله صاحب مطلب هغه کې زو ډیس ایگری نشم کوله هغه کې داسې خبرې کړلې کوم چې زما سپیچ کې پخبل وو نو ټول مخ کې خو زه وایم چې تاسو کانګریچولیټ کوم فاینلی ګریجویشن مو کو دا ډیر غټ مایل سٹون دی او دین بعد زه تھینک یو ویل غواړم چې زه هم انوایټ کړی یم دلته دا ټایم ورکول ضروری ده ځکه چې زه دا ایجوکیشن پروموټ کول غواړم زما لپاره ډیر زیات فخر خبره ده زه دلته کې نن ولاړه یم خو نن خو به ستاسو دپاره زموږ دپاره زموږ د ټیچرز دپاره ستاسو د فیملیز دپاره ډېر خوشحالي ورځ به وي خو ورسره ورسره تاسو ته پته ده یو غټه ذمهداري ستاسو په شولډرز ده نن دا ذمهداري زه وایم چې تاسو ته احساس وشي چې څه ذمهداري ده دا د بنیر د فیوچر ذمهداري ده تاسو چې یې اوس د بنیر یو کریم رخ شوی تاسو ته پکار ده چې تاسو ته خپل حقوق پته وي تاسو ته پکار ده چې ستاسو تعلیم صحت انوارمنټ هر طرف ته ستاسو فوکس وي چې یو ایجوکیټډ معاشره چې ده که نه هغه صرف د بنیر صحیح کولی شي هغه مهذب معاشره رغولی شي نو دا یو کس کار نه دی یو کس څنګه کرکټ کې هم یو کھلاڑی نه شي ګټلی ګیم دا شانتې چې څونه اویر یي دا ویل اویر یوت به وي زموږ ویل ایجوکیټډ یوت به وي هغوی دا مهذب معاشره به رغولی شي نو یو ځای باندې د یو اتحاد او د یو کمیونټي په شان چې کله کار وکړي دغه شان زه اگزامپل دا هم ورکوم د یو منت مخکې زما نوم چا ته پته نه وه یو منت مخکې زه په ون اینډ هاف منت مخکې زه لاهور کې یم هلته کې مې د بنیر نوم اغوستو هغوی به رانه تپوس کوو دا کم ځای دی ما به وي خاصه سوات کې اوسېږم دا شانتی سینو بیا چې کله صرف ډاکومنټس ما ورک کړل او هغه د بنیر خلکو دونه زیات پروموټ کړو دونه زیات سپورټ کړو هغه ورځ باندې هغه هندوستان ته ورسېدو لکه دا اتحاد هغه یو مثال وو چې اتحاد سره یې کار وکړو ما ته یې دونه قدر احترام راکړو نو نن زموږ د بنیر نوم په انټرنیشنل میډیا باندې چلیږي ما هندوستان ما هندوستان ما رشیا ډیفرنٹ ده ایون امریکا کې مې انټرویوز ورکړي دي دا که چې خبره نه ده دا صرف دا ټول کریډیټ زی زما د بنیر د خلکو د اتحاد ته دینه مخکې انفورچونیټلی موږ پولیټیکلی ډیوایډډ وو نو زه دا خبره بیا کوم چې زما د یو پولیټیکل ایدیالوجي سره جنگ نشته زما جنگ صرف دی زموږ د مسلو سره زه هم عام فیملی نه یم ما ته د ټول هر یو کچ مسلې پته ده د هر کوڅې مسلې راته پته هر کور مسله راته پته ده دین علاوه ایجوکیشن سیستم کې زموږ چې کم مسلې دي هغه پته ده بیا ایز پروفیشنل مطلب زه بای پروفیشن ډاکټر یم په هاسپیټل کې کم چې زموږ د پیشنټس مسلې دي کم چې زموږ د ډاکټرانو مسلې دي هغه ماته پته ده لکه هیلتھ کیئر ورکرز هغوی خو پکې ډېر وهل هم خوري هر څه لکه د کم چې دا ټول چې دی که نه لکه ما په خپل هم نوټ کړل په خپل کمپین په دوران هم چې دا ټول ځي دا لیک آف فیسیلیټی د وجه مطلب دا ټول موږ بلیم کولی شو لیک آف فیسیلیټی ته زموږ دلته کې دونه ټیلنٹڈ دونه پوټینشیل والا هلک ناست دی دونه لکه زموږ یوت چنګ دونه زیات دی او کې دونه پوټینشیل دی تاسو ګوم ټک ټاک باندې زما میمز ویډیوز به لیدلی دونه ټیلنٹڈ دونه کریټیویټی پکې هم شته زموږ په بنیر خلکو خو اوس پورې د بنیر نوم نه دی راغلی بیا زه میچز ته ځم هلته کې دونه پوټینشیل دی د پلیئرز دونه ښکلی گیم کی خو اوس پورې هغوی دا غټ چې کوم گراؤنډز دي یا د دې نه صرف د لوکل لیول پورې بند شوي دي مخکې نه پروینشل نه انټرنیشنل لیول ته هغوی ته پکار دی چې زموږ دونه خراب گراؤنډونو کې دونه ښه پلیئرز راغلی شي نو ښه گراؤنډ چې راشي نو څونه څه کولی شي دا کشان زه وایم چې زموږ پوره معاشره کې و زموږ معاشره هغه رف ته د رف گراؤنډ په شان دی نو مال ستاسو د ټولو اتحاد پکار دی د ټول ستاسو د دې اویرنس او ایجوکیشن دغه مقصد دی چې تاسو ته خپل حقوق پته لګي زموږ حق کې زموږ حقوق کې تعلیم دی صحت دی دا پرامن دا سوسایټي دا ټول زموږ حقوق دي او دا زموږ نه څوک اغستې نه شي خو موږ له یو ځای کو موږ اتحاد سره کو روان شو دې طرف ته موږ دا پروموټ کو چې کریم آف نیشن یې تاسو کریم آف دیس سوسایټي یې تاسو که موږ یو ځای دا ټول کار وکړو نو څنګه چې موږ
lângă de bunier num pe international level m-am deveră. Dar și am temat în elegi, ci da, impossible, deci mâncă pe society să cu. Nu, ta să te dau mai arăs de ce, da, zăma team join că, ce zău eva zi chelarine, ce zăma să răsta su etihadul mi, au, inshallah, de eu community pe șan, zău de sirf elections, nu mă da, habără nu cum, elections, nu bat cu, inshallah, cu ma ogătela. Nu, ma te văsta su zărurăt, e aia time cum, sta su mădăt bără ală pe care, ce mă sleb, ta su ma te vei, ce mă sleb, nu-i pe te zăbă sâng solv cum. Dar gâne la oa, ce ta su pâhpălung zăma să rădă, tol har să monitor, că control, că, mâng eu society you, mâng, da, evaze eu ca să nu pura society mahka kawale ma ta sta su da tolo zarurat hai ma ta pura hum yakin de sang che har jay ki zama pa sar ta su dupatta achave no ko ma ugat la ko bela la ma ta yakin de jita su ma la zama sara ba walariye mal ba ehtiram ra kawe qadr bara kawe khuzum che zama gharib hal ko da parum sa ushi che zama employment pa kyum rate zya chi zama dona potential aga youth pa corona ki naste zama pul colleagues the medical colleagues aghi pa corona ki naste no da unfortunately da zama tolo galtiya ni di نو وس ز تاسو ته صرف دا ارس کوم اتحاد شو کې او زما مدد وکې چې موږ یو ځای د یو ټیم په شان خپل بنیر او ګټو خپل بنیر ته دا پرمختګ راوړو ډیره زیاته مننه